بلاخره دا مولا برادر حوصله هم ختم شوه مولا برادر گاونډوی هوادونو ته افغانانو ته ستونزې جوړوي د غټي پر ځای تاوان درته کوي د طالبان د ریاست الوزرا اقتصادي مرستيال مولا عبد الغنی برادر د طالبان د حکومت د رئیس الوزرا اقتصادي مرستيال مولا عبد الغنی برادر وایي د افغانستان گاونډیان چې کومي ستونزې افغانانو ته جوړوي د غټي پر ځای با ورته تاوان ورسوي مولا برادر ننده خبره د کابل شانخای د احلیز د پرانستي پر محل وکړه خالي برادر په دې ناست کې د افغانان پر غونډیان غا کړي چې د دویل حکومت سره خه تعامل ولري او کومي ستونزې چې د هیوادونو افغانانو ته جوړوي د غټي پر ځای په تاوان ورته ورسوي ولا برادر دا هم ویلي چې د کډوالو زپل لا اوس پکول هیڅ افغان ته د منلو نه دی او غونډیان باید دراتونکو فکر هم وکړي ځکه افغانستان په تل پر دې حال پاتې نوي پاکستان پاور رسته وکي په دي هواد کې ټولو غیر قانوني افغانانو ته د نوومبر تر لومړني نیټه وخت ورکړي چې د دي هواد د ووزي کڼ دوی با په زور او باسي د ایران د کورنیو وزیر احمد وحيدي هم 13 نی پیوا خبري کانفرنس کې ویلي په ایران کې نه باید غیر قانوني افغانان کډوال ژوند وکړي